صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نبی علیہ الصلوۃ والسلام رضا کر اور بیا در اصل پر بندہ اخی دانہ کا تو کہ زمون بس نبی علیہ السلام پتی پہنچا دی پتی پہنچا دی کی پتی پہنچا دی یہ سبا پہ داس داس لوگ صحابہ کرام بس نبی علیہ السلام پتی پہنچا دی کی زما داد لگی نبی علیہ السلام پتی پہنچا دی کی زما داد لگی چنانچہ علی بدر نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک کا تو صحابہ کرام فرمائی مولا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دماغ مبارک لگ خوشحالی معلوم ہو اور نبی علیہ السلام دماغ مبارک لگ نہیں دوگانا معلوم اقوال معلوم وی کلا نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخ مبارک بچ سیم شو دسرو اور سرو زلو چمکو گا او پرک بے والو مونگو چی نبی علیہ السلام خوشحالی لگ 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 مدحبا خوشحالی دو با او کہتا کلا بچ نبی علیہ السلام خوشحالی دو وی سنگ بو کانما فقع فی وجنتیه الرومان وی نبی علیہ السلام مخ مبارک تکسو شو تکسو او دا سوم شو ته موږ یې انا چا لا واخ شو او دا نا دا د دانی نه چور کې د نبی اسلام په مخ باندې تک سوم شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ د نبی اسلام دې درته نو هر خبر چې اسلام دې دې کوي نبی اسلام خبر او نبی اسلام خوشاله دې کوي خو یې دې چې نبی اسلام نه خبر نشته او سره شي په دې باندې